الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم تفشتنخوا وطن دير درنو تبرونو او كورونو كومونو دير درانس بنجرو او توانانو وطاستا دزر لطلا سلامون اولان دكوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پس سلام زد سنجاوی عوام تا خراج تحسین پیشوم پتوار لاسو سلام ورتکوم چنن سور لسما پنز لسما ورز دا تا سپل پسے پردا دے باندی ناسیاس عزیزانو چکم زمر شہیدان سوی دی واغوتا دا کیدت سر گلون وړاندې کوم دا هو د کورون سرا زمر د ټول ضلع همدردی او سلا شریکوم پېښور تکللی ولو په پېښور کې د منظور پښتون سره کښېنستلو منظور پښتون دا ہدایات وکل چې تاسو به ورځئ د لورلایي سره به د هزار ایک جیتی شرکت کوئ په هغه سلسله کې راغلی یو و تاسو ټولو ته د زړه له کومې بار بار خراج عقیدت پیشوو ډېر همت مې کړی دی ډېر د همت خلک یاست دا به په ټول پښتون وطن کې دا سلسله شروع کیږي په اسلام آباد کې یو ورځ موږ ناستلو د علي وزیر په امین هوسټل کې ورسره ناستلو وزیرستانه ناستلو هغه سره موږ مجلس کاوه هغه ما ته ویل ولا سکزای ماما خبرې مه کا ورڅه ټولې ښځې راوباسئ په دا روډو یې ورته کینوئ کومې خپلې ښځې نه راوایستې پر دا روډو مې نه ورته کینولې چې بیا خپلې ښځې پیدا کوئ لړمون به مې شلومبې سي عزیزانو موږ دلته په یو داسې ریاست کې پراته یو چې د هغه ریاست پر کومې ادارې چې دي چند ادارې ټول نظام یې قبضه کړی دی ټول سیستم یې قبضه کړی دی نن پر دوی باندې خپل پوجي جنډالان گوایان دي چې تاسو په افغانستان کې ظلم وکئ تاسو په افغانستان کې بې معنا د وینو رودونه وبیول تاسو پر ټول پښتانه وطن باندې ظلمونه وکړل تاسو پر پښتنو وطن کې د وینو رودونه وبیول د پاکستان د سپریم کورټ یو جج دا در دې ډېر زیات ججان او وکیلان سره راټول کړو په اسلام آباد کې ودرېدی و ټولو ججانو وکیلانو ته وویل ولزه د سبا هېڅ ضمانت و تاسو ته نسم درکولی چې سبا زما او زما د خاندان سره څه پېښه سي خو زه دا یوه خبره کوم د پاکستان چند ریاستی ادارو ایسای امای اور پوجانو مکمل دا عدالت نظام قبضہ کړی دی په گرفت کې اخستی دی یو جج یو معنا نه لري دا ریاستی ادارې هر فیصله لیکل یې راوړ کښېږ دی وایي دا را ته سخت کا وما ته وای ویلا وما ته ویلا چې ته دغه پلان کې فیصله دغه رقم وکا زستا ز پابل میاشت کې نه په دې میاشت کې چیف جسټس جوړوم عزیزانو ښکارا خبرې دي په دې کې پټ نستا دا د سلسله د نن سند روانه چې در څو د ریاست پر موږ باندې مسلط شوی دی موږ سره د ظلم زموږ سره د جبر زموږ سره د بې شرمۍ زموږ سره د بې حیايي یو داسې سلسله روانه کړې ده چې په دې خپل وطن کې موږ ورته وګورو زموږ سر محفوظ نه دی زموږ مال محفوظ نه دی زموږ عزت محفوظ نه دی روزګار را باندې ودراوي ژوند را باندې ودراوي زندګي را باندې ودروله دا وارداتونه چې کم شروع دي د دې د مخه دا په سواد کې شروع ولو په سواد کې به دا رقم یو مقابله وکړه بیا به فورا ناول ورځ پنځه شپږ چې نشه او خواواچول ولدا دهشتګردي راځي دا تخریبکاری راځي
اجزانو وټول جنوبي پښتونخوا ته ټکرې دي سر به سره خلاصو دا د دې ځای خبرې نه دي چې موږ پر دا ځای باندې شل شپې کښېنستلو میاشته کښېنستلو موږ ته ګډ قام ګډ قبیل دا چې یم دیوداس چې الله سره مخامخ دی زما دې قسم په خدای که زموږ قام زموږ وطن زیات تعداد پیژورو سر خلاص نه کړي قسم دې مې په خدای چې بیا په دا وطن کښې دوه کوره پیدا کړي چې لړمل خو دې شلمبي شي هغه دې په کاخیل کښې یم مخامخ ولاړ دی د پښتنو د جنوبي وزیرستان سه لس لکه آبادي په بکاخیل کیمپ دننه کړې ده نه څه ده چې زه شل کاله اوس اتلس کاله یا پنځلس کاله کېږي پر یو غاب وریجو باندې سپین ږیرې خلک د ږیرو ځله کشوي کوچنیان بغارې پر وهي سپین سرې بغارې پر وهي د لوږې او د تندې ناست دي نه یې اوبه شته د سر سایه نه شته په دغه ساه اوس جنګ کښې چې موږ تهی ناست یو پر دې چې اوس باران اوري پر دې چې اوس واوره اوري نو موږ تهی به په دې کښې څنګه ګزاره کړو په دغه رقم ټاټو کښې کښېنولي یوه ګاډۍ وریجې یو شی ورله پوخ کړي ورله راوړي یو د بل پر وژو خېږي هلته کوچنیان بغارې وهي یو مټی وریجې ګی په غاب کښې ورپاته سي ګی ځینې چپه سي ګی ورورسوي ګی څنګه سي ګی څنګه سي نو موږ به سر خلاصوو عزیزانو دا چې یم د سر د خلاصېدو دی د ټول پښتانه کام و غټو سیاسي پاچاهانو ته موږ دا وایو موږ و پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ته خواست کوو موږ و عوامي نېشنل پارټۍ ته خواست کوو موږ و جمعیت علما اسلام ته خواست کوو چې موږ د دا قوم هغه خلک یو چې و تاسو ته سیاسي پاچاهان یې زموږ پر وژو دي که جمعیت علما اسلام دی د دې قام په وټو باندې پارلمان لره ځي که پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ده د دې قام په وټو باندې پارلمان لره ځي که عوامي نېشنل پارټۍ ده د دې قام په وټو باندې پارلمان لره ځي نن په پارلمان کښې ناست خلک د لورلایي آواز څنګه به پارلمان کښې نه پورته کوي د پارلمان دروازې باید ورته وتړي چې د خدای په نامه چې زما یو تربور ولمر ته ناست دي زما یو تربور تږی ناست دي وږی ناست دي ستا پلار ولا کړه د پارلمان دروازه راته خلاصه کړي دغدې وکړي چې جلوسونه ورسو بېچاره پلار کوټه نه ده کوټه د پښتانه کام ده اسمبلۍ دې کښې جوړه کړې ده او په ما باندې نقلي جعلي اپریشنونه مسلط دي چن ادارو سر اخېستی دي هېچا هغې نه اوري نه په ګرنا سر خلاصوي نه په احتجاج سر خلاصوي نه په سپینسرو سر خلاصوي نه په تورسرو سر خلاصوي پر دغه لار باندې چې کوم چینونه جوړ کړي دي زما دې قسم په خدای که یو سړی په عزت یا کور ته ځینې تللی دي یا کور ته ځینې ولاړ شي مهرباني وکړئ د ژو پر لار باندې وګورئ هره ورځ نوی چین دی هره ورځ نوی چین دی د ارمان لوني جنازه پرته ده عزیزانو دنیا روانه ده وردي جنازه کښې شرکت کوي په دروازه کښې دوی ورته ولاړ دي توپک یې ورته نیولي وایي تهی په دا جنازه کښې شرکت نه ځي کولی یار که سبا ته ما ته وایه ته به کور ته نه ځې زه به بیا کور ته څنګه ځمه ستما عزیز دې راوژلی دی په سپینه ورځ په دونه غټې اجتماع کښې دې وژلی دي او ما ته جنازې ته نه پرېږدې نو زه به بیا سبا کور ته څنګه ځم دا د سر د خلاصېدو خبره ده خاص کر کښې د دا غټو پاچاهانو سه د جمعیت علما اسلام سه موږ ګیله لرو موږ د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ سه ګیله لرو موږ د عوامي نېشنل پارټۍ سه ګیله لرو دلته که نورې داسې پاچاهانې جوړې دي د هغو سه موږ ګیله لرو زموږ د قام خلک یاست زموږ د قبیل خلک یاست زموږ د وطن خلک یاست سیاست دې زموږ پر وژو دی لیکن زموږ سره ملګرتیا پر دا ځای باندې باید و د ټولې سنجاوۍ ملایان ناست ولی پر دا ځای باندې باید و د ټولې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ لیډرشپ د دا قام په مابین کښې ناست ولی باید عوامي نېشنل پارټۍ ټول سربلایان و د دا قوم په مابین کښې ناست ولی چې زه د چمن سره اکلی سمه دوی د دا کورو سه نه سي راوتلی دوی که شایسته دي پتی شایسته دي دوی که لنډکوزران ګټلي دي پتی یې ګټلي دي چې هر څه عزت یې پیدا کړی دي پتی یې پیدا کړی دي چې ستی په مابین کښې نه یي ناست هغه اصل نه دی هغه هر څوک چې دي خواست ورته کوو راسه په تهی خلاصېږو د دې بدې سه د دې دهشتګردۍ سه د دې تخریبکارۍ سه د دې بربریت سه د دې ناستور ژوند سه
پتی خلاصی رو زلمانو وقتا تو گوری وقران تو گوری برد حکام راو کئی دادی پر بچانو راو کئی دادی بچان بسبا ستیو بچان تو وٹو نور کئی ستی بچان بسبا پارلمان کی دادی خلق پر وجو بانی وزیران جوری جی کدا وات جنگی نور مجو وارتا ور پریوئی بیا نوختا تو گوری قران تو گوری یا نوورتا عمر علی راتی مر بھائی سڑے وہ پیشنو مر با قومیت پریشنو مر با وجا پا وجا شانا بشانا تینا دا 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 ہر وقت دا سنجاوی والا راگو گئی زبا چمن کو جاک بندوم دا سم دیمی بختائی کبھی آئیو سڑا یا دوری را سواوری یا دوری را سواوری دا اس مجھ وقت کام تا بانا جوڑا کرے دا پدے غرو کی چی کم مندنیات پراتے دی کم وسائل پراتے دی پدے غرو کی ودے غرو تا چل دی و مجھ بانی اپریشن را روان دی پرچور جنوبی پشتن خواب آن دی دا ملا پا نام را روان دی دا طالب پا نام را روان دی دا تحریک طالبان پاکستان پا نام را روان دی مجھ با سر خواستو کمر دا اوش سکار وانے خستائی قسم دی میں پختائی بھی چی ویوائی ودانا غنم تا موتا جسو ویوائی مجھ چنر پا ازاد یو مجھ چنر شیس پیلی جامعہ خستی دی مجھ چنر شپا پا خیریتا ازاد میں خوندی دی مجھ پر فل کلی پراتایو پر فل کور کی پراتایو کمر دا خبال کو رئیس تا سو والا کمی بیایا تو اکس پیلی جامعہ وینی والا کمی بیایا تو کیا ازاد وینی ازاد پا می تار تار بھی ازاد پا می چوٹی چوٹی دا شرم دا لاسبا دا مجھ سا وطن کٹ کر بھی در پا در بھی بچی مجھ رام پر رو کر دا وطن خلق باید دا پیغام کور پا کور واخی کلی پا کلی واخی دا تبلیغ پا شانتی واخی آرہ دروازہ اور وچا کئی چھو رو را مجھ سے چاپ پر لشا غولی ولو پاسی میں پر لپرے کولی دا پلانکی سے تو پا ناما دا پلانکی سے تو پا ناما آگا خدا چلے ہم مجھ سے جوڑا کرے ولو چھو مجھ ازل بے سویتا کولو بیا بید دیتا ہے سبارا ولو خود مجھ دا وقت مخصر کی رونی سوی راسی پر لو جارو غال پا غال سروا چو لاسون پا غال ایک سروا چو او زیاد عداد دا دے وطن دا تعلیمی او تو دیر لو ایزی مواری جوڑی جی دا توانانو دیر لو ایزی مواری جوڑی جی بھائی چی اگر کلم رواخی کپی رواخی کور پا کور لاسی دار کسم سیاستا سبالا تل قتل پشتنخوا ملی عوامی پارٹی ہے واسا قتل عوامی نیشنل پارٹی ہے واسا قتل جمعیت والا ما اسلام ہے واسا پرتا ایچ پائی بندی نستا لیکن دا کام دا قبیل دا وطن چولا نتیرا جی بیاوہ مجھ چول یوں بٹھائی بیاوہ مجھ یوں قوات یوں بیاوہ پہ یوں قوات پانی پر روانی جو قسم بخت ہے چندہ دا بشوستا چنن سنجاوئی پا اتیاد و پا اتفاق بانی آواز والا گئی یاو ایسی چشتی ایسی چی ایسیاتی دا تاسیلدار چی ایسیاتی دا دک پلار با دکتا پنامو چی دا دے وطن چی دی پیس اللہ کولا آگا پیس اللہ با منی خوستاس دا اتفاق ضرورتی ستاسو دا اتیاد ضرورتی نون چی کما دا اتیاد ایتا جا مزایراتی کلی دا دیرا دا خوشنسی بای خبر دا دا باوراز پاوراز پا مخ باندی جی خو مجھ با دعوت چلو مجھ با کور پا کور پا دی کلی که با گورو پا دی خپل و دا سپو که با گورو چی کم سالی مجھ اتجاج لنا دیر آغلی بای دا غو سر مرکاسو خواسو توکو چی روارا داز ما مسئلہ ندا دا دی وطن مسئلہ دا دا دی طول علاقه مسئلہ دا بای چی تز مرسا یوازی نسی پاتا وی دا کام او دا قبیل سا اللہ ہی دا ہو سے دا بات بڑی ہے بات بڑی بھی سے چار سڑھائی دیتی آدھا سلی رہی ہوں دیتی پاک سلی رہی ہوں لیوان بے خوی مربانی ہو کئی یو پبل رام ہو کئی ظالمانو مجھتا ہم آبین پا سپو کی چکم درادو نا پیدا کری دی دا دے کٹی دا کولو کوشش دو کئی دا وطن پر سپنسر ہو دا وطن پر سپنسر ہو باندی رحم ہو کئی ستی دا لاسا ستی دا بیت با کئی دا لاسا با مر مندی سڑکی جی مر خوندی با سڑکی جی
مر د وطن سیسری بستری کیږي چې چا سیسری ستړي سوي دي ورسي نن مشتره ځینې وکړي قسم به خدای د شپې او د ورځې په ژړا پر تېرېږي نو وروره موږ د چمنه سا ستاسو په غم کې شرکت ته راغلي یو الله پاک دې آسان کړي الله پاک د شهیدانو پر کورو باندې ورحمېږي د دوی پر قبرو دې ورحمېږي الله دې ستې په مابین کې یو ډېر لوی د اتحادو د اتفاق فضا پیدا کړي الله پاک دې ستاسو سکونه نه ماتوي الله دې د هر خاین د هر شیطان مختور کړي چې ستې د سپو ماتولو کوشش کوي تاسو به هم لاسونه پر لاچوئ ډېر په ښایسته انداز ناست یاست در پېښوره در جنوبي پښتونخوا پورې ټول وطن په تی ویار کوي ټول دا سوچ وایي زموږ را روان به هم دا رقم وي لکه د سنجاوۍ چې کوم عمل روان کړی دی ډېر کامیاب عمل مې روان کړی دی الله دې بری درکړي الله دې تورمخې په څټ کې درته ووایي موږ په هر تعاون ستې سره ولاړ یو کور مې ودان خدای مې عزت وکړه الله مې اتحاد و اتفاق برقرار وساته وسلام.